بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم و رحمت الله و برکات بیا هم خره غلس توایم ګرنوز د کونکو تاسو ته په دې هله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ د دې ترڅنګ یلداغه ګرن زاکونګه چې له ما سره په ټولګه کېشتون لري هغه همخه او جوړ اوسئ خناګران زکاون کو را به شم پلمړی سر کې به تاسو ته د نن ورځې لواز تر په جنم نن مونږ دی 12م ټودګي کیمیا مضمون سیدا د 12م ټودګي کیمیا مضمون کوم څپرکې پنځم څپرکې کرانز زکاون کو کوم لپاره د اتم لپاره خو لمړی برخه ستاسو د کتاب دراتیا ما پانه او هم درنګ صدر اټیا ما پانه تاسو هم خبر کې تعبونه لزان سره ولري درته ایمه پانه خلاص کړی ترڅو چې اتم لواست لمړي برخي ولولو انوان چې شیدي د الکاینونو نوم اخودنه چې ډیر مهم لواسته تثبیت خ دقت او توجه ولري په لومړي سر کې زه د تیر لواست خوا ته په تیر لواست کې مونږ خپل الکاینونو په پېښندل چې الکاینونه یاني څه او هم ترنګ د الکین له کورنې څخه یو مهم مرکب پاتو چاقه سايكلوپینټین وو د سايكلوپینټین لپاره معلومات تاسو ته وړاندې کړل نو کرونو زه کوم کو د هغه هغه مور د چې موږ په ټولو واسه کولای واسې سټاتیک کورنې د همدا ولا چې تاسو به د الکاینونو 파ړه معلومات ورکوي چې الکاینونونه یني څه نو تاسو کورنې د دې زه هرمرغه کوم د لواس په پای کې تاسو هم کومه سنځه درلوده کوم پختنوم درلوده لماس خایو پختې ان شاء الله چې په سمه توګه به ځواب درکړه زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کی کاګي تر سوزمنګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغوسه خبرخمان شي نو موږ بارا شکرا نو ځکه ون کو خپل نوایل واسبه پایل کړو لکه څنګه چې مخ کې هم وایم د دورسم ټوډګي کې میا مسمندې پنځم څپار کې دی اته مل واسټه لمړی بارخه ده او همدارنګ دراتایم او سلور اتایم پانه ده ان وان هم دی د الکاینونو نوم اخودنه نوخه پاملرنه ول رېخ په کتابچو او قلمونه هم لزان سره ول رېټر سو دي واسټ مهم ټکی په خپل کتابچو کې یاداش کړئ راو شو ان وان بولیکو د الکاینونو د الکاینونو نوم اخو دن د الکاینونو نوم اخو بدنه سیده ګرانو ځاکونکو ته الکاینونو نوم اخو دن زموک نن ورځ د لواست ان وان دیر په اسانه طریقه باندې منکول شو چې الکاینونه او هنمو لکه څنګه چې تاسو په الکان کې ذکرو په سایکل الکان کې موږ ذکرو په الکین کې موږ ذکرو موږ ادغه مراقبات په درې طریقو باندې نومو لومړی عمومیه معمولې طریقې د ویم اشتقاقي طریقه او دریم ايپاک دا غدري طریقه ډيري اړيندي او باید موږ د ټول لیست کړی یعنی د الکاینونو په نومولو کې هم موږ له د غدرو طریقو څخه کار اخلو کوم کومه طریقو څخه جرنځ دکون کوو عمومي د دې ترسان کومه طریقه اشتقاقی اشتقاقی او هم دا رنګه ايو پاک ايو پاک طريقه دغه هغه طریقې چې منکوله شو الکاینون په ونمو نورو بشکرونو ځکونکو ل لمره طريقه څنګه به پیر کړو چې لمره طريقه د چی په نامه ده ل وړای طريقه د عمومي طریقې په نامه ده عمومي طريقه عمومي طريقه یعنی سرنګ کرن ځکونکو اومو میطريقه دا چې مونږ چې شي کوم كاو غرنوزکونکو د کاربون عددي نوم زکرکاو او لاغن ورس بیا د عین مثلا عین اس 1 زفکاو مثلا غرنوزکونکو په دې شکل اول باید الطريقه ستاسو لکم چې د کاربون د کاربون عددي عددي نوم زکرکاو سيده او د عین مثلا ايتاين بيوتين ايين پس وان يا ورستاري زكركو سيدګرام زكونکو دهم د دې عمومي طريقه هغه مثلا مثلا چې مونږ څنګه کولای شو عمومي طريقه واندي الکاینونه وونه مو مثلا ګرام زكونکو راشي نمونو ته د ګرن زکاون ک دی لکورنې سخه هغه لمړی مرکب د دینوم چشه د ګرن زکاون کو د دینوم دی ایتان سې د ګرن زکاون کو ایتان او همدا رنګ ګرن زکاون کو بل مرکب رازو چی سي 3 سي اچ 3 به هم کاربون به هم دړي اډي کلري لا چی سره ګرن زکاون کو سي اچ سره یو دوه دری یعنی پروپاين پرو pine saida grounds account ko dedita sang razu bil murakabta ch ch 3 aw ham da rangara ta'si do dre ra betela ch tar grounds account ko dre ra betela ham ch ch sara aw dedita sang da ham ye wara buta dalila ch dre sara ya aw do address lor data chawal ki grounds account ko data view time view time دوبل ګرانوساکونکو سی ایچ درې بیا سی بیا هم درې رابطې سی بیا د دې ترڅنګ هم ډوبل پاکم د دې ترڅنګ ګرانوساکونکو په پدې شکل ها پدې شکل بیا کوم رابته ورسره لري بیا سی ایچ درې او بیا هم سی ایچ درې یعنی یو دوا درې سلور پنځه پینټه کاربن هاغہ د دینو تشه دی پروپا او ا عین پسون یعنی دا چه د کران زکن کو پروپا او بخې کران زکن کو پینټاین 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 سې د کران زکن کو د هان بای تاسو په پام کې ونی سې پینټاین نوټه او کرونو زکونکو د چشې نومونه زادې الکاینونو نوم اخودنه او چې مونږ ایتاین پروپاین بیوټاین پینټاین یعنی مونږ د کاربن حقه عددی نوم ذکر کوو مثلا ایتا او ااین بس ون ایتاین یا مثلا عددی نومې پروپا پروپاین یا بیوټا بيوتا, بیوټاین پینټا پینټاین دا هم چرې طریقې غرنوساکونکو عمومي طريقه نو عمومي طريقه موږ ذکره هو ساده دلخه اوس برا شګرنوساکونکو دويمه طريقه به ذکرو چې دويمه طريقه د چی شپو نامي ايديګي اشتقاقي طريقه اشتقاقي اشتقاقي طريقه سيدګرنوساکونکو اشتقاقی طریقہ څنګه زکاون کو اسانه ده فقط څوموارد مې مونږ پام کوي نو نسو ګرانو زکاون کو هغه هغه دوا کاربونو نا ګرانو زکاون کو چې تریګونی اړیکوله لري تریګونی اړیکې برقراري کوي تریګونی تریګونی اړیکې برقراري کوي تریګونی اړیکوله لري سيده اړیکې ولري د حسته په هيڅ انتخاب کوو د حسته په هيڅ یې انتخاب کوو انتخاب به وګرځا کوونکو د اسی په هيڅ انتخاب کوو او نور الکاینونا الکایلونا او نور الکایلونا الکایلن وګرځا کوونکو لا ورسخه یعنی لا ورسخه غړته ذکرکاو غړته غړته ذکرکاو سيدګرانه ځکاونکو لا غنه روس به سکاو غړته ذکرکاو او په اخر کې بیا او په اخر کې او په اخر کې ګرانه ځکاونکو په اخر کې د اڅتلین د چی شي اڅتلین اڅت اسيت. اڅتلین لين كلمة سكركو ده أسيت لين كلمة زكركو سیدګرانو زکونکو د هم اشتقاقی طریقه مونږ وویل چې په اشتقاقی طریقه کې هغه دوه کاربونونه رخلو چې دیګونی اړیکول لري هغه د هستي په هیڅ انتخاب کوو هغه نو رد الکایلن چې د شاوخادي هغه له ور سره غړ ته ذکر کوو په آخره کې د اسټیلین کلمه ذکر کوو مثلا ګرانو زکونکو د دی لپاره باید مونږ مثالونه کار کړو زکونکو لمړی مثال زاسته کار کاو مثلا مونږ لرو چې سي اچ درې 82 ساي ته غرام ځاکونکو بیا درې کو نه اړیکه 82 بیا هم سي اچ درې ها هغه دوه کاربون له کوم دي چې درې ګونه اړیکه لري دا غدينو دا راځو غرام ځاکونکو د حسته په هيص انتخاب او دمو حسته شو نو هغه نور الکاينونه له ور څخه یعنی غرت ذکر کوو څو غرام ځاکونکو زکه چې دا دوړه یو شاندی نو موږ دا سلی کو غرام ځاکونکو چې دای میټایل افریل دای میټایل ګرانو زکون کو دای میټایل چې څنګه ګرانو زکون کو کومه كلمه باید مونږ زکر کړو اسيتلين عفرين اسيت اسيتلين دای میټایل اسيتلين رازوګرانو زکون کو یو دویم مثال همزه تاسه کار کو په دې شکل باندې مونږ رازوګرانو زکون کو کپو فهم کوئ چې سي چ سي اچ سيده دا هم دريګوني اډیکا سي دا هم اډی کا سی ایچ درې هغه کوم کاربون د چې دوه ګونی اډی کلري دغه دوه کاربون د د هسته په حیس او نور رادیکالونه ذکر کوم یو رادیکال لرنو لیکو چی میتایل میتایل چی شي اسټین میتایل اسټلین په دې شکل باندې راځو ګرانو زده کوونکو دریم مثال همزه تاسته کار کوو دریم مثال مثلا ګرانو زده کوونکو قیمن کار کړو په دغه شکل چې سی ایچ درې بیا کاربون بیا درې اډیکل بل کاربون سره لري بیا دا کاربون لا سی ایچ دوا سره اډیک برقراره وي دا هم بیا لا سی ایچ سره اډیک برقراره وي برقراره وي او دا هم لا سی ایچ درې سره دلته هم یو د نرهډیکل لرو نوګرن زکاون کو هغه کوم کاربنونه چې دوه درېګونی اړيکل لري د هسته په حیس انتخابو سيدګرن زکاون کو ګوريګرن زکاون کو چې د یو رادیکال وصل دي د بې ځانته بل رادیکال ده نو موږ دا څه یعنی له ور څخه غړته دا ورده یو رادیکال ده نو دا سله کوګرن زکاون کو چې میتایل میتایل دتګرن زکاون کو ایزو ایزو کې وا شاخه لري ایزو چې دکنسکون کو یو 2 3 سلور ایزو بیوټایل ایزو بیوټایل او په خێر کې چې چې کلمه ده اسیدلین کلمه اسټلین ته نو د اسټلین نو نوډاګران زکان کو درې مثالونه په اشتقاقی طریقه مونږ ول چې هغه دوه کاربونونه چې د رګونه اړکلري هغه د هستي په هیڅ انتخابو بیا رادیکالونه شمیرو مثلا دا دودانې رادیکالونه د ډای میټایل اسټیلین په دیکه یو رادیکال لري نو لیکو چې میټایل اسټیلین په دیکه دوه رادیکال لري خو لوړ سره غاټینه دا ورډ دی میټایل خو دګران زکان کو بیا ایزو بیوټایل دیسې دا ایزو بیټایل دی او په اخر کې هم اسټیلین نو دګران زکان کو اشتقاقی طریقې کا زدمکړه هو استاذې ډېر ښه افرین را به څنګه زكونکو تاسو کورنې دندته تاسو چه څنګه زكونکو کورنې دندته نو ګرن زكونکو تاسو هم باید ماتا هم عمومي طریقه تشریح کړې لاملص سره خپل باید مثال جوړ کړئ او هم استقاقی نو داسې کوم چی سيد ګرن زكونکو عمومي طريقه لمسالسره لمسالسره تشريكري سيدا غرن زكون کو ايو دويان غرن زكون کو دا چی اشتقاقي طريقه اشتقاقي طريقه به هم لمسالسره تشريكوي اشتقاقي طريقه اشتقاقي طريقه لمسلسل سره لمسلسل تشریح کړئخه لمسلسل تشریح کړئ دا هم د ګرانو زکن کو ستاسو کورنې دنده نو هره د ګرانو زکن کو چې خپل کورنې دنده په سمه توګه سره ترسوي راو شبټوله کې بل واسلکس لاند هم کو ګرانو زکن کو نن موږ دوه طریقې ولوسلې د الکاینونو نن یې خودنه مونږ ویل ورکرنو زکن کو د الکاینونو دته نن یې خودنه پاتد ان د تعلق چی نو یې خودنه د دا الکاینونو نن یې خودنه ګرانو زکن کو په عمومي طریقه په اشتقاقي طریقه او په ايپک طریقه باندې سره ترسېګي عمومي طریقه مې تاسو ګرانو زکن کو تشکر ا اشتقاقي طریقہ می هم تاسو ته تشکر کوم مثال سره نو هنه د ګرانو زکونکو چې په سمته وګه خپل واس بیا زليول ولي خپل کورنۍ دنه په سمته وګه سر ته ورسوي کومه هره ستونز په کې پیدا کړه ولور زله ماخه او پخته زب ان شاء الله چې په سمته وګه جواب در کړم نو ګرانو زکونکو دغه وزمو دین نور زله واسه بیا چې ساته په چوپړ کې زیریږم او تاسو ته یو نو ول واسه درڅوم تاسو ټول پلوي او بخون کې سيختن تاله اسپار ته بل درس د پیلوړاندي لنډه د ماخلو